د کندهار والی په سپارښتنه جوړ شوی کمیسون له 350 اړمنو کورنۍ سره مرسته وکړه. کندهار کې د بیوزله سوال کوونکو بې سرپرسته کورنۍ سره د مرستې کولو په مخه د کندهار والی حج محمد یوسف پاپا په ځانګړې سپارښتنه جوړ شوی کمیسون د خپل مرستې په دوام د چهارشنبه په ورځ له 350 کورنۍ سره مرسته وکړه. د یاد کمیسون مشر مولوي کامل وایي کمیسون یې کندهار کې تر 2000 زیاتې بیوزله سوال کوونکي او بې سرپرسته کورنۍ په میټریک او ثبت کړي چې ورسره هر میاشت د یوې ځانګړې تګلارې له مخې مرسته کوي. چې په خبره یاد مرسته په دوام یې نن چهارشنبه له 350 کورنۍ سره مرسته وکړه. مولوی کامل د خپل خبرو په دوام ول چې په یاد مرسته کې وړه غوړي او نغد پیسې شامل دي. دا د نن توزیع د ان شاء الله 200 300 کورنۍ شاوخوا وي. نو په دې کې وړه دي او غوړي دي نورې نغد پیسې دي. ان شاء الله د اختر پرې بل توزیع ملرو. په دې روژه کې موږ ته ویزه لرلو شی ورکوو سیار وزه د ورځې شی ورکوو. او همدارنګه زیاته کړه چې له بیوازله سپال کوونکو بې سرپرسته کورنۍ سره به د دې کمیسون مرستې راتلونکي کې هم همداسې دوام ولري. مرسته ترلاسه کوونکو د کندهار والی د دې اقدام ستاینه وکړه او وایي چې مخکې پر سړک سوال او یا به هم د نورو په کورونو کې په مزدوري کار کوه، خو اوس د دې کمیسون له لوري ورسره هر میاشت مرسته کیږي چې د کورنۍ لپاره یې پره بسنه کوي.